د سپین غر ادبي جرګې یو بل تکړه شاعر ګل نبي ګل صاحب ته بلنه ورکوم چې هغوی خپل کلام واوروي. ګل نبي ګل صاحب. زه ډېر ټولو مشرانو په اجازات سره نور کمونه تجربې کوي لګیا دي، نور کمونه تجربې کوي لګیا دي، پښتانه پکې جګړې کوي لګیا دي. او راته وایه مشره کام دې په څو خرڅ کړو، راته وایه مشره کام دې په څو خرڅ کړو، کونډې بورې د نارې کوي لګیا دي. او راته وایه مشره کام دې په څو خرڅ کړو، کونډې بورې د خیرې کوي نارې کوي لګیا دي. او زړه زخمونه خو دې بیا راته تازه کړل، زړه زخمونه خو دې بیا راته تازه کړل، نیغ بڼه دې سم نخرې کوي لګیا دي. بې وسۍ د لاسه یونه پوره کېږي، بې وسۍ د لاسه یونه پوره کېږي، ارمانونه مې لنجې کوي لګیا دي. زه یې نه واورم غوږونه مه کاڼه دي، زه یې نه واورم غوږونه مه کاڼه دي، ناصحان راته کیسې کوي لګیا دي. د راتلو وعده دې څومره اوږده وکړه، د راتلو وعده دې څومره اوږده وکړه، وږي سترګې مخیرې کوي لګیا دي. او د راتلو وعده دې څومره اوږده وکړه، وږي سترګې مخیرې کوي لګیا دي. ځینې خلکو پېښور او کابل وران کړو، ځینې خلکو پېښور او کابل وران کړو، ځینې خلک یارانې کوي لګیا دي. ما خو اوس په کاپیر حسن ایمان راوړو، ما خو اوس په کاپیر حسن ایمان راوړو، څوک مڼه ورنه توبې کوي لګیا دي. ستا د لاسه ګوره څومره بدنام شوی، ستا د لاسه ګوره څومره بدنام شوی، کلی کور مې تماشې کوي لګیا دي. ګل نبي د روغو خلکو نه راوځه، ګل نبي د روغو خلکو نه راوځه، نه لیوني درته سورې کوي لګیا دي. والسلام. ګل نبي د روغو خلکو نه راوځه، لیوني درته سورې کوي لګیا دي. والسلام.